الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سورة البقرہ سلور حصے دا اول حصہ کی اثبات توحید کی ادرو بابنو کی تقسیم دا اول باب کی شلیعتون دی اول باب کی دا ادرو ڈلو تفصیل کی کمی چیز مالن فاتحہ کی ذکر ہوئے اول سورت کے صداقت دا قرآن کریم بیانی بیاد پینزہ صفات دا مومنانو یو حکم دنیاوی اولئک علی ھدی من ربہم و یو حکم اخروی اولئک هم المفلحون بیاد دویمی ڈلی کافرانو بیان دا مغضوب علیہم دا غی حکم دنیاوی دنیا کی دی تفاہم اسباب پزان بن کری دی او حکم اخروی ولہم عذاب عظیم یادی اللہ سویاتنو کے دا منافقانو اوصاف خبیثہ مذمومہ آئے بیانول حکمون بیانول دومی سالن سر وضاحت کولو دیو اجتماعیت نداوالی سے دویم بابی شروع کولو اول دعوت توحید پائے بانی پینزہ دلیل عقلیان نمنن کو تزج انبیاء دلیل وحی اثبات در رسالت صداقت دا قرآن کریم زجر نمنن کو دعویتا بشارت منن کو دعویتا اور شبہ اندفع دا شبہ چاواری دیدہ پسداقت دا قرآن کریم باندے بیانی آمی اربعہ دنیشتا مشتقی دا دنیا ٹول سیدن میں استاذ فیدیلہ پیدا کری استاذ شرکہ آدم علیہ السلام آمی معاذت و فرشتوں کے اوپر ذلو صلورم استاذ شرکہ آدم علیہ السلام نے لفظ شعام ورطماف کو در صلیقتم آیات نبیات دا اولی سے درہم باب سورو کول تراخیر پوری آیت چین میں پوری اول خطاب خاص پست خطاب آمنا بیادری قباحتون در یہود و تحریف کتمان حق ترک عمل دارے مقابلہ کے درے اور صاف حسنت مومنان و صبر اقامت صلاة ایمان بالآخرت بیا خطابات ستا اول خطاب کیاتا نعمتنا اور دعا عذابنا بیا دویم نعمت کے درے قباحتون پلی تحید آباؤ دا یہودو اور سلور دا اوسانو درے پلی تحید دا پخوانو یهود نقض العهود الہیل فی ذبح البقر او قتل النفس سلور دا سنو یهود تحریف منافقت تقلید داراو دا یهودو مخصصین لانفسهم بالجنہ درہم خطاب کے انکارهم من الاوامر و اتیانهم بالنواہی سلورم خطاب انکارهم من انبیاء السابقین پنجم خطاب انکارهم من حضر النبی والقرآن پگم خطاب خلاصہ دا ما سبقا نننے سبق دا آیت 17 میں ونوی نشورک ویدیو پدے کی دویم ایسا و اس بات دا رسالت کی رسالت بانی جکم شبہات وارد دے اعتراضونا کی دل ناغی اعتراضونا ذکر کئی او داغی جوابونا اول اعتراض قل من کانا دول جبریلہ وَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهِ اول اعتراض دو جتا خسرے تاتا جبرائیل علیہ السلام راضی آدم دا مشران و دشمنو تاتا وہ تخسرے تا دا پنپیر نم پا کیا خلی اور دا پلو سادانو نم آخلی تخسرے خواغا خلق ندی نزلتا بیا ملائکی ذکر کرو من کان عدو للہ و ملائکتی و رسولی و جبریل و میکال دائما کہ بیا جدا ذکر کر ملائکو کو جبریل و میکال لاتلو خود دائی سر لگی دینا دشمنی وا چکم بھی بانے بد لگی آورتا بار بار یادوا ما خپل کلی کی پا اور سر یو دیوال بانے دا شیخ القرآن رحمہ اللہ وصیت میں لکھل ہے پبل دیوال بانے میں غٹ لکھل ہے اجتماع پنپیر او پبل دیوال بانے دا قائد محترم شیخ القرآن سے نمی غٹ لکھل ہے
چې څوک ټول د کلي لار ده نو چې راځي په یو لار باندې یو طرف نه راشي قرآن رحم الله نوم ګوري په بل طرف چیزي نه ده قید محترم او بل ګوټ کې چې راته وشي په پنځپیر نظر پرېږدي دا ورته مخامخ لیکلي دا په باندې بد لګي او زما عادت دی چې کوم درس کې ما د قید محترم شیخ القرآن سیوا شیخ القرآن رحم الله یا د پنځپیر نوم ما نه اجتناغ درس ما ته منظور نی ما ته خوند نه راکوي دا پکې قل من کان عدوا لجبریل او پنځپیر سره چې تعلق وساتو بدني تعلق روحاني تعلق نو فائدہ یې استاد قل من کان عدوا لجبریل ویا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام من کان سوچ عدوا لجبریل دشمن د جبرائیل علیہ السلام فلا وجه لعداوتی اس وجہ نشته ولې اوسه دشمنی کوي فإنه فشيكنا جبرائيل عليه السلام نزله راوړل دي قرآن لرو على قلبك تفضل باندې بإذن الله حکم د الله زرګشي البرهان کې لیکي چې کوم اعتراضونه په خاصیو او اوسم ما اعتراضونه وکړي شکل به بدل وي جبرائیل علیہ السلام باندې اعتراض وو استاد به اعتراض کې پتا باندې کوي تبو دې زمو استاد هغه قرآن زما زړه ته راکوز کړی دی او مصدقا لما بین یدی تصدیق کوونکی دا کتابونو چې دی نه مخکې وهدی و هدایت و بشرا للمؤمنین او زیر دی دپاره د مؤمنانو او پنځم جواب من کان عدوا لله څوک چې دشمن د الله نو ولې ورسره دشمني کوي فلا وجه لعداوته هېڅ وجه نشته وملائكته وملائكته الله سلام وجبريل وجبريل عليه السلام وميكال وميكائيل عليه السلام سلام دجر دشمني كي فهو كافر ده كافر سنو فإن الله فليشك الله فاكو عدو للكافرين دشمن للكافرانو جبريل عليه السلام سرولي دشمني كي اصلا دشمني مكوا دې باندې سورې نحل آیت 22 دارنګې دا قرآن دشمن دی کافر ویلې دی پای باندې سورې حمیم سجدې 26 آیت نمبر 26 حمیم سجدہ 26 وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون وی قرآن توغ مکی دی دارنگی دا اولیاء دشمنا آئی سورة احکام کے ذکر کو پینزم اشپاگم آیات کے ولی دشمنی کے فإن اللہ والبشک اللہ پاک عدو للکافرین دشمن للکافرانو ولقد انزلنا الیکا وابتاکی سرار لگلنگا تاتاو دا دشمنی دا سرولی کئی دا قرآن پوچھ دا قرآن بیانی اللہ وی دا خزما کتاب دے تو دوسر دشمنی کې دا خزما دشمنی ولقد انزلنا الیک او تاکی سره را لګلمغه تا ته آیات را لګلمغه تا ته آیات بینات دلائل واضح آیات بینات دلائل واضح وما يكفر بها انکار نه کوي په دې باندې الا الفاسقون مگر ماتون کې حکمونه دا الله فزق شلول لوینا فرمانه کولو تا الا الفاسقون مگر ما تون کې نو کو دا الله او زجر رټن اور کوي يهود تا او کلمہ آیار کلا عهد جوادو کې نه احدن ودا نوذه نو ورې دلرو فريق يودل منهم ددينا او امام ابن قیم رحم الله اشار ویلو نبذو کتابک من وراء ظهورهم وتمسكوا بزخارف الخزيان والعلم قال الله قال رسوله قال الصحابة اولو العرفان الله دې خلکو ستا کتاب شاله ورډولې دي او پلان نکپا ما قبر باندې منګولې لګولې دي علم خارج الله پیغمبر ویلې دي او صحابه ترسل چې عرفان خواندانو او کلما آیا هر کله عهدو جوانو کې دی اذن وعدا نبذونو وزي دلرو فريق منهم يودنا تدينا نبذ القاء شيء بسرعة لأجل الكراهية وشيء بد غني ويغور دي
نبی علیہ السلام چغا غوست او پای باندې تصویرو نبذها وی ورزولا او کلما آیار کلا عاهدو چوانو کند یادن ودا نبذو وی ورزولا دیلنا فریقن یوڈر منهم ددینا بل اکثرهم بلکی جات ددینا لا یؤمنون بیمان دی ولما جاءهم اثبات رسالت ورکنا چراغی دیتا رسول من عند الله پیغمبر دا طرف دا اللہ نو مصدق تصدیق کلمه دا کتاب ماهون چنئی سرو دا کتابونو چنئی سرو نبداو اوردول فریقون یو ڈلی من الذین دا کسانونو اوتلو کتابا چوکڑے شوتا کتابا کتاب اللہ کتاب دا اللہ وراء ظهور امرتن شاگانو پلو کانم لا یعلمون تبوئے کنی دین پویدلاو دویم اعتراض دا استا ملگری بانی کئی نبی علیہ السلام دے تخسرے استا ملگرے چونو آگا جادوگر ہو اور جادو کرو داغی جواب اللہ کئی جادو کو کفر دے سلیمان علیہ السلام کفر نو کرے دا ہو آخر کو کتابو لکلو دا جادو دا تخلانی خف کو دا وګورئ سلیمان علیہ السلام په جادو باندې بادشاہي کولا دای جواب کوي وتبو تابعداریو کوي روان شو دی ما تدل شیاطین چل تل شیطانانو علی ملک سلیمان په زمانه د بادشاہ د سلیمان علیہ السلام کې وما کفر او کفر نو کړي جادو کو کفر دی کفر نو کړي جادو نو کړي وما کفر او کفر نو کړي سلیمان علیہ السلام ولكن الشياطين لكن شيطانانو كفروا كفر کړو يعلمون الناس السحر خذلوا بخلق الجادو وما انزل على الملكين جواب کوي چې د سرنا الله تعالی لګلنو آیا کرا لګلنو د پاره د امتحانو وما انزل او نور لګلن شي على الملكين ودو فريتو باندې وما انزل یاول مانشی موصولا وما انزل چرا لگلے شیرو علی الملکین پدو فرشتو باندے ببابلا ببابل خار کی حاروت و ماروت یاروت و ماروت وما علمان ونبا خدلو دیدوارو فرشتو من آدن چاہتاو حتی یقولا تردی پوری چویل بدی دوارو حتی یقولا مفعول فعل محذوفا حتی یبالغان بالنهی تر دې پورې چې مبالغه به کوله دی په نهي باندې چې دا مدد کوي انما نحن فتنة یقینا مونږه د پاره د عذاب یو ولا تکفر پر کفر مکوي پر د کولو د جادو فیتعلمون پر د کولو باندې منهما من ضدهما د ضد د دوارو جان د ضد د دوارو فريقونو ما يفرقون چې بیتون میرا وتل بی پدې تلو بین المرء و زوجه ومن داخل و سړی کې یا چې ما نفی شو ما انزل او نور لګلې شی الملکین په دوه فريقو باندې په بابل خار کې جاروت او ماروت وما يعلمان ونبا خذل دي دوارو فريقو من احد چاہتا تا دې پوری یقولا چې دې دوارو انما نحن فتنة اوس فتنه په معنا دا عذاب امتحان یقینا نو د پاره د امتحان یا د عذاب فلا تکفر پس کفر مکوئ پر د کولو د جادو فیتعلمون پر د کولو باندې منهما د دې دوارو فريقونو او دلته په خپل معنا دویم منهما د دې دوارو نه ما يفرقون آچی بنتون میرا طلبی پری ترا بین المرء و زوجه فمن دخل د سړی او د خزینه نکي وما هم بدارین او ندی د درن رسول کی به پدې جادو سره من احد یو تنتا اچا الا باذن الله مگر حکم د الله او تعلمون او ذکر باندې ما یذر ما چې ضرر به رسول دیتا ولا ينفعهم او فیدین رسول دیتا امام مالک رحمہ اللہ امام شافعی رحمہ اللہ فرمائے الساحر یقتل ولا يقبل توبته
ये वजह तोबा वे न कबलेगी ويتعلمون كل ما ما يضر ما تضرر وكل ديتا ولا ينفعهم او فدين وركل ديتا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرمائے کہ سو جادونی والے شو توبہ بے نہ قبلے گی او دا قتل مباح دے ولقد علموا او تاکید سرا او خبو دے لمن پاچا بانے اتراہو کہ ورکڑے ہو دے جادو لراؤ مالو نبوی دلراؤ پی الآخرت پاخرت کی من خلاؤ اذ برخاؤ وربیسو خمقابت دماغاؤ شراؤ چی خرس کرنے اشتران تپمانا خرسول چی خرس کرنے بی پدی تراؤ انفسان زنق پر لو کانو یعلمون کاش کدی پویدلے پخپلا فائدہ ولو انہم کجرے بے شکا دی آمن ایمان دوڑے واتقو اور جانبت کڑوے دجا دنیاو لمصوبتن خامخا بدلبو من عند اللہ طرف دا اللہ نا خیر ورو لو کانو یعلمون کاش کدی پویدلے اس سالور میں اعتراض ہو تمگا دا صحیح الفاظو نمانی کے داغی جواب دا سے الفاظ ولی وی چی داغی مانا مبہم وی یا ایو الذین آمنوا اے ایمان والو لا تقولوا موئرا وینو لفظ بیادبائی مبہم لفظ ولی وی داغی صحیح مانم کی او غلطم کی گی نو یہود بپا غلط مانا باندوی رائنا لفظ بیاد رائنا چیسی نشکن کی توئی رائنن بتنوین سر جیسی نبیا بیوقف توئی یو مانے صحیح وا رائنا زمگ لحاظو کا یہود و پری غلط مانا باندوی نو مومنان تا اللہ وی چتاسو دا لفظ دا سر نموئے وقول انظرنا اوئے اگرمنا لحاظو کا زمگا واسمو اوری سما پمانا دوری دمرائی دمانو دمراجی واسمو اوری امنی حکم دا اللہ وللکافرین وطن کافران لرو عذاب علیم عذاب دردناکو ما یود الذین نخوغیا کسان کفرو چکا فران دی من آل الكتاب دال کتابنو وللمشرکینو آند مشرکانو اینزل علیکم چرو لگلی شبتا سبان دی من خیر سفیدو من ربکم حضربتا سنو واللہ یغتص برحمته من یشاء دامک کٹول اعتراضیون سر لگی واللہ اللہ پاکے یغتص خاص کئی برحمته پمربانن پلی سرو من یشاء چلے چخوانسی واللہ ذو الفضل العظیم واللہ خان فضل لویرے مالک فضل لویرے پینزم اعتراض پنس خبانی ما ننسخ من آیت نسخہ بلوت کے لکھلو تو ہوئی اور بدیر جیسی آیت نمبر 29 یو کم دیسم راو لے ہوں حالا کتابنا ینتق علیکم بالحق انا کننا نستنسخ ما کنتم تعملون نسخہ پمانا لکھلو مستاس عمل لکھو دانگی عرب وی نسختی الشمس الزلہ نر چراو خطراغ نسور لرکو پمانا لرکولو سوری حج آیت نمبر بعض راوڑ لے وما انسلنا من قبلک من رسول ولا نبی الا اذا تمنا الشیطان فی امنیتی فینسخ اللہ ما یلقی شیطان نسخ پمانا دا لرکولو دانگی نسخہ شریعت کے ستوئی لرکول دے حکم پا دلیل شرعی سرا ما ننسخ آچ لرکونگو من آیتن یا حکمو او ننسخاو یا رسکو دے لرا ناتی بخیر منہا رات لکونگا بخیر منہا بخیر اے سرا پاسان کیا سرا منہا ددینو او مثلیا قمانا ومثلها او پشان ناغی پا اجر کی ماغا برابری عمل کی آسانی اجر ماغا مرے پدی بانے بیا ڈاکٹر مثال ورکڑے ہو ڈاکٹر تو بیمار لار شیول دوئی ورکی آفتی اللہ سو رضو بیا چې بیمار لاشي دوباره دوی پاتې ډاکټر وته دا دوی لري کاوه ورته نو ته چې دا خو ما په دې دونه پیسې ورکړي دا ته نو بیا لري کی یا ته دوی بدل کی ځکه ډاکټر ته
دا اندازوي چې زبردست هفته د وی ورکوما او هفته پس به د بیماری حالت بدل شي بیا ورته بدلوما دا چې الله ته پته وه دا نه چې الله ته پته نه وه نبی علیہ السلام باندې دا اعتراض ای به کولو چې ستا خپل دین کې شک دی کله یو خبره کې کله بله کې دې دا مطلب نه چې الله ته پته نه وه ما ننسخ لري کونگا من آیتن یو حکم انونسی آیرستو کو غیلرو ناتی بخیر منها رات لکونگا پاسانتیا سرد دینو پامل کی او مثلها و مثلها او پا مثل داغی پا اجر کی اجر یو ماغی عمل کی آسانی علم تعلم زجر ورکی علم تعلم این گوریتو ان اللہ بیسک اللہ پاک لا کل شیئن قدیر پاریو سیزبانی قدرت والا دے علم تعلم این پوئیگیتو ان اللہ کنن اللہ لہو دلر ملک السماوات اختیار اسمان رے ولا ددمکی وما لکمونی تریتا سلرو من دون اللہ بغید اللہ نو می ولی سوک دوست ولا نصیر نیم داری اس ادب ورکے مومنان تھا یا جنہ جتر بیزای اعتراضونوں کے ام تسألو التعذیب للمؤمنین بے فدی تبوسو نمکوا بیزایا ام تریدونو آیا ارادل ریتاسو ان تسألو رسولکم چی تبوسو کیتاسو دا پیغمبرتاسو نو کما سویل لکسنگا چی تبوس کنیسیو موسیٰ موسیٰ علیہ السلام من قبلو پخواو ومن یتبدل الکفر چلا نؤمن لکاتا نر اللہ جرتن مونگا تا نمانو پتا ایمانو ترسونگ تتا اللہ نی خولے کما سوئل موسیٰ لگا سنگا چی تپوس کرے سیو دا موسیٰ علیہ السلام نو من قبلو پخواو ومن یتبدل الکفر چاچے واخستلو کار دا کفرو بل ایمانی پا بدل دا ایمان بدلک واخستو چاچے واخستو کار دا کفرو بل ایمانی پا بدل دا ایمان وقد ضلنا نبدا کی سراختاشو سواء السبیل نسم الارنا اتقل للمؤمنین مؤمنان ویخکا ود کثیر من اہل الكتاب ود خوخی کثیر من اہل الكتاب نال کتابنا لو یردونکم چواریتا سلرو من بعد ایمانکم پد ایمان ستاسنو کفر کافران حسدا من عند انفسهم حسدا وجد حسدنا من عند انفسهم نطرفات نبتنو تدهينو مما لما قداغنا تبينت يكا رسول مناقا ديت حقا فافو لركا لزمنا تدهينا وصفوا ومختوالوي حتى تني پرياتي الله چراتلوكي الله بأمره پا في سلق پلواندي وقم قل إن الله يقينن الله على كل شيء قدير فليوسل بني قدرت والده وحكيم الصلاة واتوا الزكاة اعتراضون سلوميات کی لمون سو زکاة بیانو کو دیتا ہوئی امور مصلحہ لتصبت کلچ در باندی اعتراضون کیگی نتبا اللہ سرا رابطہ کے تعلق پہلاتی منزون بڑیر کے عبادت بدنی بکی مالی بکی اللہ طرف تعلق ساتے او خپل مرکز سره تعلق ساتي ظاهری اسباب استعمال کی واقیم امور مصلحه للتثبت واقیم الصلاة پابندی کوي د مونږ دغه مرکز اثر وی د مشر اثر وی کور کې چې کشر د مشر تابعدار وی او پښتانه وی سنډا د موګي په زور باندې زور کوي مشر کشران چې د مشر تابعداري په کور کې په کلی کې په جماعت کې په مرکز کې چې د مشر سره رابطه کنیکشن نکټ نیوي بالا بلی بلیږي رڼا وکړي واقیموا الصلاة او پابندي کوئ د مونږ واتوا الزکاة ورکوئ زکات عبادت بدني کوئ عبادت مالی کوئ وما تقدموا لانفسکم او چې مخکې لګئ تاسو لپاره د ځانونو خپلو من خیر سنیکی تجدوه وبمویدی لرو عند الله ونید الله
ځان له مخکې څه ولېږه نیکي مالی عبادت وکړئ بدني عبادت وکړه بیا ورپسې یا څوک کوي یا نه مخکې ولېږه وما تقدموا لانفسکم چې مخکې لېږئ تاسو لپاره د ځانونو خپل من خیر څه نیکي تجدوه وبمومئ دې لره عند الله پنځ الله ان الله كنن الله بما فعلت تعملون چې کوي تاسو بصیر لیدون کړي وقالو البدی دا اعتراضونه به تاسو کوي چې ځان نو ډېر ښه ښکاري ځان د جنت ټیکداران ګڼي وقالو او البدی لن يدخل الجنه هرگز به داخل نشي جنت الا من مگر څوک کانه چې یهودي او نصارا تلک امانیوم دا ارزوگانی دا دی دا خیالات دا دی قل اوات پیغمبر علیہ السلام هاتو برحانکم روڑی دلیل سو دا تیا واقعا دا مناظری ذکر کردوا قل اوات چی بیا دا قرآن آتی هاتو برحانکم روڑی دلیل تاسو ان کنتم صادقین کچری تاسو رستینی بلا بیسکا جنت تبدی سوکا منها سوکا اسلم وجهو چی تابدارو کو پنسانو للہ خاص اللہ لرو وهو محسنون او دیوی متبین سنتو ابن کثیر مانا کہ متبین سنتو زکر اعتراضون پر رسالہ شروع فلہو بنترین دلرو اجرو اجن ددو اندرم بیت پنی درم ددو ولا خوف علیہم نبوی سرا پدی بانی پر دنیا کے ولا هم يحزنون نبدي عندن شاخرت کی خوف اکثر راتلو کسی نہ کیا حزن اکثر تیر شوی دی وقالت اليهود واليهوديانو ليست النصارى ندي نصارى على شيء في دين باندي وقالت النصارى والنصارى ليست اليهود ندي يهوديان على شيء في سيد باندي خپلو کې یو بل سره لګي دا تا ته یوي پلو کی بیا دی یو بل سره لګي وهم یتلون الكتاب اعلان کې لوري دی کتاب نو څنګه چې دی وای نو کذالک هم دارنګ قال الذين ویلوا کسانو لا يعلمون چې پوهیدل مثل قولهم پشان دوینا ددی والله فصلا پاکریاکم بینهم ایسدو کی پمند دی کې یوم قیامت پرند قیامت فیما پاکی کانو چودی یہ بنے کے اختلفون اختلافوں کے ان کی ومن اظلم ممن منع مساجد اللہ ومن اظلم زجرہ چاہتا کیا منی کئی جماعتون نہ خلقو ومن اظلم ممن منع مساجد اللہ اور سوکتنی ظالمو ومن اظلم پدی بانی تیلات رالو لیو سورہ بقرہ کی سورہ دلته وی چې ومن ازلمو څوک دې ظالم بیا سورہ انعام کې وی آیت 21 کې ومن ازلمو اتا چې درو جوړي په الله سورہ یونس کې ولسم آیت کې ویلو چې په الله درو جوړي سورہ کاف کې ومن ازلمو ایو دې وی غیر ظالم هغه دی چې د جماعت نه منی کول کوي بل دې وی غیر ظالم هغه دی چې الله باندې درو جوړي نو صيغه د اسم تبذیل راوړو نو غټ ظالم خو به یو وي او جواب کړو چې په اعتبار د هر نوع سره صيغه د اسم تبذیل وړي ومن اظلم ممن منع مساجد الله منکون کې ډیر دي د لارې نه خلق منی کوي دا پټی نه منی کوي د بل ځای نه منی کوي او د جماعت نه منی کوي نو په دې منکون کې بیا غټ ظالم هغه چې د جماعت نه منی کول کوي دروژن درو جوړي څوک په پلا درو څوک په استاد درو جوړي څوک په ملګری درو جوړي خو یو بیا په الله درو جوړي نو په دې درو جوړونکو کې بیا غیر ظالمانه چې په الله درو په اعتبار د هر نوع سره سیواله می تبدیل ورو ومن ازلمو دته معنا راځي کوي ومن ازلمو څوک دې ظالم پمن کوونکو کې ممن چن منا مساجد الله چې من کوي خلق د جماعتونو د الله نو ایو ذکر چې اکړې چې بیا پرې کې هیڅ مونږ دلو وسع کوشش کوي په خرابها اورانو لود د جماعتونو کې کوشش کوي اورانو لود د جماعتونو کې ابن کثیر ذکر کوي چې
ليس الإمارة بالبناء إنما الإمارة بذكر الله. ابادي دانی چې ته دیوالونه خسته کې ابادي د جماعت در چې الله کتاب پکې ویل شي بذکر الله د الله کتاب. ومن اظلم سوک دې ظالم په من کوونکو کې ممن چا من کوي خلقو مساجد الله جماعتونو د الله نو ایو ذکر کیا کړی چې فيها بریکې اسم د الله وسا کوشش کوي ای خرابها قرآنو لود دی جماعتونو کې نو جماعت باندې دار چې شرک او بدعت نه لري کې دا باندې چې د کبرډینګ جوړ کې اولائک نا کسان ما کان لهم دی مناسب دی لرو ایدو خلوات نو دی داخل دی جماعتونو تاو الا خائفین مگر پیرو لهم ته دی لرو فی دنیا پر دنیا کې خیزن رسوئی ولهم تری دیلا فی الاخرت پاخرت کے عذاب عظیم عذاب لی وللہ المشرق والمغرب. مکی سر ربط سرے مکی جماعتون دن منی کئی وچیت اللہ سے 10 وشورو کے دا قرآن جماعت کی بھائی سوک نہ پڑے دی نو بلدے کینا بیٹھک کی کینا چیت اللہ رکی و طرف تا کینا دا اللہ کتاب ہوئے ٹول دا اللہ زیو ندی دا قرآن 10 و قرآن بیان کا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ اور مخی تنان تو قرآن میں بیانولو وللہ المشرق والمغرب اسنا چتوی جماعت میں منی کی جماعت کی بھی پریدینا بیٹھک کی شروع کا درس بلدے شروع کا یو جید نپرید بلدے تلاسا ملک خدا تنگنیس پائے گدا لنگنیس وللہ المشرق والمغرب او خاص صلی اللہ لرو مشرق و مغرب دے فائنما پس کم طرفتا تولو جوڑی احتاسو فسمان دا طرفتاو وجہ اللہ ذات اللہ دے ان اللہ بے شک اللہ پاکاو واسعن علیم فلا خیر والدے. شپگم اعتراضو وقالوا اتخذ اللہ ولدا سبحانو وقالوا البادئی اتخذ اللہ نیولے دے اللہ ولدا نائبو یو تولید الولد دے یو اتخاذ الولد دے. وقالوا اتخذ اللہ اویل بدی نیولی دی اللہ ولدا نائبا دا اللہ وی نائبان دی اللہ نائبان نیولی دی. بدی بانی بیا سوری یوسف یو اشتم آیات سوری قصص 9 آیات جای پر آلولیو دلتا 15 جوابو نکئی. وقالوا اتخذ اللہ اویل بدینی ولید اللہ ولدن نائبا 15 جوابو یو سبحانو پاک دے اللہ دا نائبناو. دویم جواب بلہو ما فی السماواتی والارض بلکہ دی اللہ نا تابدار دیاتی بردیو کتاو ارسد اللہ تابدار دی اللہ دا نائب ضرورت نیتاو کل لہو قانتون طول دی اللہ لرو تابدار دیا جی کون کلی ارسد اللہ تابدار دیا غطر نائب ضرورت نیستا. سلورم جواب بدیو السماواتی والارض نازنا پیدا کون کنات من نو دھرم کرے مکات من نے پیدا کری دی اللہ دا نائب ضرورت نیستا. پینزم جا ویدا قضا امرن او کلا چی فیصلو کی دیو کارو فإنما پس یقینا یقولو ایلو دتکن شاف یکون موجود شی. وم اعتراضو وقال الذین لا علمونو لولا یکلمون اللہ. وم اعتراضو چستا پر رسالت مصر اللہ خبر کی انتر اللہ پر خپل ہوئی دا خود دنیا کے قانون ہے جو دنیا کی بادشاہ یو قانون نافذ کی نا دے پا یو کور گرزی بیا آج یو کستریو چی ما دا قانون نافذ کرے دے ناغا اعلانو کی بسو چی دا قانون نافذ تنو چی دنیا دا بادشاہ دا قانون نے تویچ ما ترے اللہ ہوئی آج یو سنی تیزان زان لوئی. وقال الذین باکسانو لا یعلمونو چی نپوئی پا قرآن ماندے لولا یکلمون اللہ ولی خبر نکیم سر اللہ او تاتینا یا راجیو جات دیو کنگا تارا دیوڑی منگا تا آیا و نخاو کذالک اندارنگی اول برحان کی در کسی ذکر کئی چکم اعتراضینا پا خواشیو وزم آغا اعتراضینا و دربانی کئی شکل بدلی کذالک اندارنگی قال الذینو
ویلیوا کسان من قبل چمکه ددینو مثل قولیم پشاند وینا ددی تشابات و مشابه دی و شاندی قلوبهم زرنا ددی پشرکی قد بینا الآیات بتاکی سراج کریم دلیل لقوم یوقنون دپارا قوم چی یقین کوي دی انا ارسلنا که اثبات رسالتو انا ارسلنا که کنن لکلم گتالرو بالحق فحق سرو بشیرا و نذیرا بشیرا زیر کون کے من کلا و نذیرا و یر کون کے من کلا ولا تسألوا تپوس بنشی کولے ان اصحاب الجحیم تپوس بنشی کولے دتانو براد جہنمیانو کی چلا جہنم تخلق واللہتان دا تپوس نکی چی بوش والی جہنم تلارو یا فلانے والی جہنم تلارو اللہ وی تانا دا تپوس نکو ما تانا ودا تپوس کی گی چی قرآن نے بیان کرو امر بالمعروف سے کرو نہی عن المنکر دے کرو وسوف تسألون تپوس بنن قرآن بارکی کی گی تا خپل ډیوټي کړي وکنه ولا تسألوا تپوس بنشي کولې دتانو ان اصحاب الجحیم براد جهنميانو کې ولن ترضى چر براد نشان کړ يهودو تان يهوديان ولن نصارى حتى تر پوری تتبع ملتهم کتابه شتا د دین ددی قل وات انه هدى الله بشک دین د الله قران د الله ولو دام دا دے ہدایتاں ہدایت دا قرآن دے انہو دا اللہ بشکا ہدایت دا اللہ کتاب دا اللہ ولو دام دا دے ہدایتاں دا دے دیناں ولین تواتو کچھرے تابداریو کتاں اوا ام دا خیالاتو ددئی دا خواہشاتو ددئی بعد اللذی فزاغیناں جا کچنا غیتا تمن العلمی دا علم دا قرآن نو ملکا نبوی تالرو من اللہ دا طرف دا اللہ نو می وزین سوک دون سولا نصیر نیم دادی اللذینا کسان آتیناهم الکتابو چور کریم گا دیتا کتاب و قرآن یدلونو لولی دیدی کتاب درو حقا تلاوتی پورا لسل دادی پورا لسل سو قرطبی معنی کہ یتبعونا کا اتباعی بے اتباع الاوامر والنواہی تابیداری کئی پورا دے اوامر بانے عمل کئی نواہیو نظان بس کیران کے ماوردین ذکر کئی الذین کسان آتیناهم الکتابا چور کریں گا دیتا کتاب و قرآن یدلونو لولی دی کتاب لرو حق تلاوتی پورا لسل دری حق تلاوتی پورا لسل دری اولائک دا کسان یون ہم دی تاوانیان خلاصہ دا خطاب یا بنی اسرائیل اذکرو بیا مقرر کو ذکر کلامو بچو یا بنی اسرائیل اے اولاد یعقوب علیہ السلام اذکرو یاد کے نعمتی نعمت زمو اللہ کیا نعمت انعمت علیکم چیمتو پلواندی واتقو ویری گئی یومنا وردنا سزادا وردنا لا ترزی کہ بدلہ بنی شور کھلے نفسو نیسیو نیک نفسو عن نفس نگنگار نفس نو شیئن ذربنو ولا يقبلو قبل بنکریشی من هذا نفس عدل فدیا رشوت ولا تنفوها او بیدہ بنور کئی نفسو شفاعت سفرشا نفس مشرکتا ولا هم ينصرون نبضی سرم نارکریشی دا وما وطم اعتراض سرمینزا دری خبر ذکر کئی خواول لاغی نمک کی دا ابراہیم علیہ السلام امتحانات ذکر کئی وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ آیات کیا چھے امتحانوں کو ابراہیم علیہ السلام باندے خبر رب بکلمات پیوسو کلمون سرا پیوسو کرنو سرا پیوسو منو سرا فَتَمَّهُنَّ پس گرے کر دے لرا سورہ نظم کی وجہ سمایات کی وجہ وہ ابراہیم الذی وفا ابراہیم علیہ السلام چاہا امتحانات پورا کرنے کے پاس شوفا تمہنہ پس پورا کرنے دئی لرو وہ امتحانات ذکر کرو دا بادشاہ سر مقابلہ کھولو سورہ بقرہ آیت 258 کے آیت تفصیل کرو دویم امتحان دا پلان توحید بیانون اور دا غپا غلط عقیدہ بانے رد کھولو سورۃ الانعام آیت 74 کی
لا توي قوم توي إني أراك قومك في ضلال مبين پلارتو اور تا قوم تاسو گمراهانی دریم د قوم بوتان ماتول اور آئی تو دشمنان ویل دا آسان کار نو اور سورہ شعراء کی آیت نمبر 73 بولی سلورم اور تورزول شپاک میانچ بجیشا خیرات کولو دا ابراہیم علیہ السلام سوزولو لبے خشاک روڑو بالن بے روڑو خشاک پہ روڑو دا ټول نه زیات خیرات او خشاک او بالن پکې د ابراهیم علیہ السلام پلار ور کړو بادشاہ دا پینځم امتحان او دا اور تورزول دا سورہ صافات کې 96 97 98 شپږ نوینا اته نوی پوری او پینځم بیا خپل ملک پرې خودل ملک پرې خودل الله د دین لپاره سورہ صافات یو کم سلام 99 نمبر یاد او شپږم په خپل بچی باندې چا کې خودل اسماعیل علیہ السلام سورہ صافات کې یو سل دوی میات کې چې پلار او تو ابراهیم علیہ السلام بچی ما خو ولیدو چې تا لالو ما او وما خپل بیبي خوشي بیابان کې پرې خودل سورہ ابراہیم آیت نمبر 37 او ایذ تلا ابراہیم ربو او کلا چې امتحانو کو ابراہیم علیہ السلام باندې خپل رب بکلمات پیسو کلمون سرا پیسو کن سرا پیسو کرنو سرا فاتمهن پس پورے کر دی لرو او سورہ نجم کې ابراہیم الذی وفا امتحانات پورا کړو چې کله امتحانات پاس کړو بیا له سند ورکې ډیګري ورکې قالا اویل الله انی یقینا ذتیما جالو کا ګرځما تعالی لنا سیر پر خلقو اماما پیشوا د دینو حضرت پیشوا ګرځما مجر دی ګرځما او د سورې الف لام میم سجدی سلیستم آیات آیت په دې باندې پیش کړي وجعلنا منهم ائمه یادون بامرنا لما صبروا او امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ دا قول ابن کثیر ذکر کئی بے صبر والیقین تنال امام فی الدین صبر و یقین باندی مشری بلیل کی ملاوی ابراہیم علیہ السلام اللہ توئی قالا اوہل ابراہیم علیہ السلام ومن ذریتی اولاد زمانا اللہ دے کی مشران امامان اور پیشوان پیدا کین اللہ دے قالا اوہل اللہ لا ینالنا سلیگی عاد الظالمین مرتبہ سماؤ ظالمان ہوتا استولاد کے بار کے اسم خلقی دا درجات چاہتا نہ ملاوی وَيَجْعَلْنَا الْبَيْتَ اور یاد کیا چگر دو لونگا بیت اللہ خانقابا مسابتا للناسی زید مسابتا زید سوابا یا زید راگر جدو للناسی دپار خلقو وَأَمْنَا زید امنا زید امن دے امن دے اوگر دولو او بیا اوگر تفصیل کرو چی پنپیر چی دے دا امن سے دے لیکن امن قرآن سرازی توحید سرازی دلتا امن دے ہر لحاظ سرا کچھ تو دشمنی سرازی خامخا انسانان دی ناغی روغ اسلو شی او پنپیر کل چی دے دا پورا دنیا کی یو ماڈل دے یو نمونہ دا راز زرگونو خلقو تا قرآن کئی خدمت کئی قرون اور کئی بیٹکون اور کئی اچھ اور کئی حج تا چلار شے عمرے تلار شے نو آلتا اٹھلے تا تخیق کرانے در کئی آدھر تا پنفیر کی دانا پیسے نا لی زیون آسے در کئی پیسے نے لگی خدمت تے کئی قرآن نا تخی ایمان نا تخی او چدر ترازی نو اول وقت ECG کی دا بلا بیماری بھی پکی کینسر او چا بلڈ پریشر او چا شوگر او روحانی او حضرت دلوی اسپتال دے چرنیلی دا بلا وارڈون دی پکے دا جماعتونا دیکھے مریضان داخل کی او بیا خواہ کے دی کلو کم دا شاخونے دی حضرت دا چے بیڈونا کمی بیاتے وارڈون تواستے دیکھے خلق بیماران دی دی او کٹونے لگی خواری کی بیا او بیا ساز نہ ہو بجون بیا ماسپخین پورے اسپتال کھلوی بیا دلتا داوی تشخیص کی گی ایکسرا ECG او ټول دا کی گی او بیا دے دینا خلق لاشی نو بیا اگا دوائیان ازان تواخلی
او بیا استعمالی دا یو جرنیلی اسپتال دی روحانی دا علاج دا بل دی کی نه کیږي. قال لا ينال عهد الظالمين قال اویل الله لا ينال ناصري عهد الظالمين مرتبه زما ظالمانو ته ويجعلنا البيت او کله چې وګرځول مونږه بیت الله مسابة للناس مسابة زید ثواب یا زید را ګرځېدو للناس پر د خلقو و امنا زید امنا الله ته واتخذوا انیسي من مقام ابراهیم زید او درېدو د ابراهیم علیه السلام مصلی زید منځو واحدنا طواف چوکي د هر یاد عمرې نادو رکعاته کوي مقام ابراهیم کې نه ټول حرم مقام ابراهیم دې ټول حرم کې کیږي. واحدنا او حکم کړم الی ابراهیم ابراهیم علیه السلام ته و اسماعیل علیہ السلام تا ان طهرا چې پاکی دواړو بیتیا کور زما پلا اله الا الله باندې د شرک نه پاکی پلا اله الا الله باندې پاکی لطائفین د پاره د طواف کوونکو والعاکفین او د پاره د پاتې کېدونکو والرکع السجود اور رکوع د پاره د رکوع کوونکو سجده کوونکو. وإذ قال إبراهيم يا كاتب إبراهيم عليه السلام رب اجعل وربا زما وګرځې هذا بلدا دخلا دکله کله لا آباد نو بلدن نکره راوړه او دې باندې بیا تایید دې پیش کړو چې بلدا بیا چې کله کله آباد شونال ته بیا هاذا بلد وي دلته بلدن وي کله لا آباد نو بیت الله شریف هاذا بلدن رب اجعل وربا جماو وګرځې هاذا بلدن دا خار دا کله امنن دې دا امنو ورزق اهلو او رزق ورکړي اوسیدونکو د دې تا من الثمرات د میوونو من امن منهم بالله چاچی مان لوڑے ددینو بالله په الله باندې واليوم الاخر پر د اخرت باندې قال اويل الله ومن كفر چاچ کفر کو ومتيون سکمور کمدتا قليلا لگا ثم اضطره یا وراکا غمدنا الى عذاب النار عذاب دورتا جهنم تو بئس المصير او بزید راتو دید جهنم وإذ يرفع إبراهيم القواعد او یاد کا چې بوټه کول ابراهيم عليه السلام قواعد بنیادنا من البيت دا بیت الله د بیت الله و اسماعیل علیه السلام پلار زوی د الله کور جوړي پلار زوی د الله د دین خدمت کوي پلار زوی د قرآن او سنت خدمت دنیا تی مسئلہ و رسولہ ربنا تقبل منا پلار او زوی دوارا دعا کئی ربنا تقبل منا وربا زمنا قبول کی دمنا دا عملا انکا انت السمیع العلیم یقین انتا اوریدن کے او پوئی سمک مانا دا اوریدو دا قبل دو اکدوار رازی انکا انت السمیع العلیم یقین انتا قبل انکے او علم پوئی ربنا اربازنگاو وجعلنا او گردنگاو مسلمین لکا تابدار پلا ومن ذریتنا آدالات زنگاو امتن جو ٹول گئے مسلمتن امتن ٹولے مسلمتن لکاو تابدار تابارا کیو دن کی تھاتاو وارنا او خمگتاو مناسکنا ارکان دا حجاو طریقے دا حجاو وطب علینا او مہربانیوں کے پنباندے انکا یقین انت التواب الرحیم توبہ قبل کے مہربانے دویم خبرہ دا پیغمبر مبشر دا ابراہیم علیہ السلام دے
ताज़ान ताबेदार इब्राहिम अलैहिस्सलाम वही न वले न मनई इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ करी रब्बना इरबाज़ंगा वबासो औलेगे फीम पर के रसूलम मिनहुम पैगंबर अस्ताद दहीद जिन्सना। हाँ इब्राहिम नबी अलैहिस्सलाम फरमाई अना दावत अबी इब्राहिम व बुसरा ईसा जद अखबल निक दुआएं आने दुआ करेला और बुसरा ईसा ईसा अलैहिस्सलाम जेर और करे बिया पल कौम ता रब्बना इरबाज़ंगा वबासो फीहिम औलेगे पदे के रसूलन पैगंबर मिनहुम ददईद जिन्सना यतलू जिलुल अलैहिम पदे बांदे आयातिका आयातुनस्ता व युअल्लिमुहुमुल किताबा और तालीमुल कईदल किताब वल हिकमत और सुन्नत। अनसा कश्मीर मौला फरमाए किताब मुकाबला के हिकमत है जी बमाना सुन्नत व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमत और तालीमुल कईदल कुरान और सुन्नत व युज़क्कीहिम पाकई दैलरो अखलाक रजिलौना इन्नका यकीनन अंतल अजीजुल हकीम तालिब हिकमत वाले तालिब ज़ोरवरे बदला खिलते से जिन्नात ले मोहलत और के हकीम देखे हिकमत वाले वमन यरगबु मन पमाना दम्मा वमन यरगबु अन औरी नगरदी अमिन्नत इब्राहिम दिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम नाउ तरीके इब्राहिम अलैहिस्सलाम नाउ इल्ला मन मगर हसुका सफिहन साचे बे को करे वे बंदान वला कदे तो फैनाहु और ताकि सरा वर करे होंगे दलराओ फिर दुनिया पर दुनिया के तो करे होंगे दलरा पर दुनिया के व इन्नो यकीनन दे इब्राहिम अलैहिस्सलाम फिल आखिरती विबापा आखिरत के लमिन सालिहीन खामखान कामयाब नाओ इल काल लहू करचुल दता इब्राहिम अलैहिस्सलाम ताओ रब्बु रब्ददा अस्लिम काला केगनाओ काला ओयल इब्राहिम अलैहिस्सलाम अस्लम तो गाले खिदमाओ ले रब्बिल आलमीन रब्द मखलूकात होता